النار كذي نغص خخرات يسخن يليدا. أو كنا. هاي زيادة نار رش يا بولا لما. چې پورت سره نه نو ځینو ډېر خپل آرام شي کنه بجی را ودی ونو دا شپگی یا بداسی و بینو مې دا وخت رڼا کې تلو رڼا کې رالو نو کوم ځنګل ته مې بوتې و دې کتل ها پارک وای کی نو کنه لیزا پارک او بل زوغا لیزا